په کابل کې د روسیې، چین، ایران او پاکستان د استازو په ګډون غونډه کې د افغانستان او د سیمې د امنیت پر مسلو خبرې کیږي. په دې اړه د خبرونې قدرمن میلمه په ایران کې د افغانستان په خوانی سفیر عبدالغفور لیوال صاحب نظر را اخلو. په خیر راغلی لیوال صاحب، ستړي مشي او ډیره مننه. لیوال صاحب، طالبان وایي د دوی تمه د افغانستان سره د مثبت تعامل د زیاتوالي او د دوام لپاره سیمه ییزې مشورې دي. ستاسو په نظر به دا څه ډول مشورې وي چې دا هیوادونه به دوی ته ورکړي، او آیا دوی به دا مشورې ومني؟ ډېره زیاته مننه. زه فکر کوم چې د دواړو نورو توقعات له دغسې ناستې نه بیل دي، متفاوت دي. پر افغانستان واکمنه ډله غواړي چې د خپل ډیپلوماتیک اړیکو او یو ډول مشروعیت لپاره له دې غونډې نه ګټه پورته کړي، او نړۍ ته وښیي چې دوی ډیپلوماتیک اړیکې جوړولی شي او باید په رسمیت وپیژندل شي. اما د دغو څلورو هیوادونو اهداف بیا ډېر زیات امنیتي دي، ځکه څلور واړه هیوادونه د افغانستان له ناحیې څخه امنیتي اندېښنې لري. دغه څلور هیوادونه دوه عمده اهداف لري. یو دا چې که وکولی شي کومې سیمه ییزې اجماع ته ورسیږي د افغانستان څخه د پیښو ګواښونو په اړه، او دوهم دا چې را روانو څو ورځو کې په دوحه کې د ملګرو ملتونو غونډه تر تاثیر لاندې راولي. فکر کوم دا دواړه اهداف په دې کې ښکاري. بله لیوال صاحب، تاسو زما بله پوښتنه هم ځواب کړه، خو د مسکو د غونډې په اړه تاسو په خپله ویل چې دا غونډه چې دا په کابل کې دا د امنیتي حالت د زیاتره پاملرنې لپاره دی، خو زمیر کابلوف وایي چې د ناستې یوه موخه د یوه پراخ بنسټ او ټول شموله حکومت د تشکیل په هدف د طالبانو سره تعامل دی. آیا دا د امکان وړ مسله ګڼل کیږي او کنه؟ طالبان به د ټول شموله حکومت مسله ومني، او د مسکو راتلونکي غونډې اصلي موخې تاسو څه بولئ؟ زه داسې فکر کوم چې اول خو دغه څلور هیوادونه سره له دې چې له سره ورته خطرونو څخه ویره لري، مګر په خپلو منځو کې هم سره یو هماهنګ سیاست نه لري. د هغو ډلو څخه چې دوی ګواکې ویره لري، د هغو په اړه د دې ټولو نظر متفاوت دی. د همدې دپاره سړی د نه د دغه غوښتنې چې ګواکې پراخ بنسټه حکومت دی د دوی په توصیه رامنځته کړی شي کومه هیله درلودی شي، او نه د مسکو ناستې ته کومه هیله شته، ځکه چې د پراخ بنسټه حکومت د جوړېدو مسأله واکمنې ډلې رد کړې ده، او وایي چې موږ هېڅکله او د هېچا تر فشار لاندې د پراخ بنسټه حکومت د جوړېدو په هکله حتی خبرې نه کوو. بله، دوه کې د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو دویمه مشورتي غونډه هم جوړیږي، لکه څنګه چې تاسو ویل. دا پرله پسې خو د څو اړخونو لخوا بیلابیل غونډې دي چې یو ډول رقابت هم ښیي د افغانستان په برخه کې. تاسو څه فکر کوئ؟ په خپل طالبان به وکړی شي چې د دومره ګڼو غونډو په ترڅ کې د ګڼو هیوادونو په شمول خپل د افغانستان ګټې خوندي وساتي؟ د دوه غونډه د دسمبر د 9 نیټې د فریدون سینری او غلو په سپارښتنه باندې جوړیږي، چې په هغې کې به ډېر بحث په دې وشي چې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو یو ځانګړی استازی وټاکل شي. دقیق وګورو، دغه څلور هیوادونه په یو ډول د واکمنې ډلې سره په هماهنګۍ کې د بل فوق العاده استازي لټاکلو سره مخالف دي. بله، حتی دوی په امنیت شورا کې د دې په مخالفت رایه ورکړې ده. زه داسې فکر کوم چې کله چې ما مخکې وویل چې دوی غواړي یو ډول د دوهې غونډه تر تاثیر لاندې راولي، حتی د سبوتاژ هڅه یې وکړي، یو دلیل یې همدا دی چې دوی دلته غونډه جوړه کړې. خو مشکل دا دی چې نه سیمه ایز تعامل او نه هم نړیوال تعامل کوم حقوقي الزامیت درلودلی شي، او د هغې دلیل دا دی چې دوی واکمن ډله په رسمیت د حکومت په توګه په رسمیت نه ده پیژندلې. حقوقي الزام هغه وخت رامنځته کېدلی شي د بهرنیو هیوادونو او د یو هیواد ترمنځ چې د دوی ترمنځ اړیکې په رسمیت پیژندل شوې وي. دا ستونزه په جدي توګه ده. یعنی تاسو هیڅ ډول
التزام دلته نشي لیدلای له دوه غاره ډیر زیات مننه کوم لیوال صاحب په ایران کې د افغانستان په خوانی سفیر عبدالغفور لیوال صاحب کور ودان تل بریالي اوسئ.